One day. یوه ورځ. یوه ورځ. One morning. یو سحر. یو سحر. One evening. یو ماخام. یو ماخام. After that. پس لهاغه. پس لهاغه. Later on. ورستو بیا. ورستو بیا. At last. په آخر کې. په آخر کې. First. لومړی. لومړی. Then. بیا. بیا. Next. بل. بل. At the end of. په آخر کې. په آخر کې. Nearby. نږدې. اور. نږدې. Again. بیا. بیا. Also. هم. هم. Another. بل. بل. For example. The مثال پتوگا. The مثال پتوگا. Once. یوزل. یوزل. My. زما. زما. He. هغا. هغا. They. هغوی. هغوی.